والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر زماډیرو ګرانو قدرمند او قابل د احترام قابل د ډیر لوی قدر لیدونکو او اوریدونکو زموږه استادو دا پروګرام چې ډیر د اهمیت وردي ډیر د غټ قدر وردي هغه تعلق لريج موږ او استادو په اسلام کې اول هغه خلفا چې هغه خلفای راشدین ویل کیږي او دا خلفای راشدین اول چې سيدنا ابو بکر صدیق او همدي عمر فاروق دریمه عثمان بن عفان او څلرمه علي بن ابي طالب رضی الله عنهم اجمعين دي ته خلفای راشدین ویل کیږي موږ په دې مسلسل پروګرامو کې مراجعه تاسو پاتیرو پروګرامو کې د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه مبارک چکم مناقب کم فضائل چکم د د مقام او مرتبه په دین اسلام کې الله و رسول ود ته ورکړ او په کم مقام مرتبه او مرتبه چې صحابه کرام او د تبعیچې نن سبا کم مؤمنان مسلمانان وګوري دا غ په بارک چې مختصرا چو پروګرامونه وسو بیا د دین اسلام راوړو لو کم حالت چې وو د د نبي صلی الله علیه وسلم مکی ژوند د د نبي کریم صلی الله علیه و سلم مدني ژوند بیا داغه څه خورسته د خلافت دوه کاله او دوی میاشتې زمانہ چې په څومره زبردست انداز کې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکي په ډیر کم عمر کې چا قابل درشق دی او قابل د تقلید دی چې مسلمانان ټول هغه د خپل ځان د پاره یو نمونه جوړی داغه خبروست زما ګرانو محترم و سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه الی چې دی بیا د خلیفۃ رسول الله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه څخه خلیفہ او ډیر بهادر انسان او ډیر شجاعت والا او ډیر دیو بصیرت د عقل او د دا دانش مالک او د خپل زندگی کې د اسلام ډیر زیات خدمتونه کړې دی په مکه کې چې کوم وخت د اسلام راوړی دغه وخت الله رب العالمین د د په وجه سره یا د د په سبب سره الله رب العالمین اسلام ته ډیر غټ نصرتونه او نصیب کړه زما محترم بیا دارنګ د د هجرت واقعیا او چې کوم وخت د مدینه تراله د د هجرتو بیا په مدینه کې د ژوند د نبی کریم صلی الله علیه ده ده و سلم سره د مختلف سفرونه وا چاغټوله د اسلام د بیرغ دل وړواله د پاره د مسلمانانو د خدای او د دې د منزلت لوړوالی د پاره د ډیر زیات خدمات سر انجام کړې چې موږ او استادو اسلامي تاریخ کتابونه چي دي هغه په دې خبرو باندې ډاک دي دا پټي سيوي نه دي بلکې موږ او استادو مورخینو پر موږ او تاسو ډیر غټ احسان کړی دي چې موږ او استادو د دا داسې مشرانو د دا دارنګا بهادرو د دا دارنګا بزرگان او او مشه او استادو د امامانو او مشه او استادو د اسلام د خلیفګانو د ثرنګر مشه او استاد په مخ کې یو تاریخ ايشي دي یقینا هر مسلمان هر مؤمن چې کوم څوک د اسلام دعوه لري د ایمان دعوه لري یا غت راغ وخت پر کامل الایمان کېدلای نسی کامل الاسلام کېدلای نسی چې د دی دی د نبی صلی الله علیه و سلم د سیرت سرا سرا د هغه د صحابه کرامو سیرت نه کتلې جما محترمو پتیرو پروګرامو کې د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه کما واقعیا د اسلام راوړلو د د کوم فضایل کم مناقب د کوم چې د اسلام لپاره خدمتونه کړې و د د خلافت طریقا چې د څنګ خلیفہ جوړسو چې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په وصیت باندې د ټول صحابو په مشورې سره ورست د ابو بکر صدیق دا فیصله وکړه د وصیت او اجماع سره د خلیفہ کیږي د کوم وخت د خلیفہ سو ټول او صحابه کرامو بل اتفاق د دسر بیعت وکي د خلافت لکه څنګه چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سر کړیو داغه خوروست د وی درې د اسلام می فتوحات د شروع کړه په اسلام کې ډیر داسې دا بهترین عمر وکړه داسې بهترین اعمال د ایجاد کړه چې داغه مثال نن سبا زندگی کې کوم چا که په خپل ځان کې راوستی دی په کامیابی د بغ خپل دوري خلافت کې عدل او انصاف عام کی ظلم او زیاتی ختم کړه بلکې هر حقدار ته د حق, دا حق ورسوي د غریبانو باز پرس د کوي کم څوک چې فقیران او کمزور انسانانو هغه ته د دي حق ور کوي نو یقینا کپنن سبا اسلامي مسلمانانو او حکمرانانو کې داسي اوصاف چاغه د خلفای راشدین او یا بل خصوص د سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه نو په دې مملکتو کې به الله رب العالمین خوشحالي په دې مملکتو کې به الله رب العالمین امن په دې مملکتو کې به الله رب العالمین د دې اقتصادي حالت او ار ډیر ارزات او मजबूती از ما محترم او موجاغلی او د د فتوحات مبارک چې د په زمانہ کې شرقا او غربا فتوحات وسوا هغه ظالم حکومتونه چاغه د فارس او د روم په نامه باندې د دنیا دوه غټ مضبوطه سپر طاقتونه وه هغه ته د شکست ورکي او هغه مزکی چې د ایلانډی کړی وي هغه د اسلام په حدود کې داخلي کړ او په دا باره کې ډیر ومزبوته غزاګان سوی دي دی او ډیر بهترینه معارک په دا وخت کې مارکه سره انجام سوی دي چ مسلمانانو د خپل غیرت د خپل فهم او دانش د ډیر بهترین حکمت او د سیاست ثبوتونه دغه سه خه ملاویږي په دې کې مشوره واقعا و د په زمانہ کې چا موقعه تل بوې بوابل غزا د جسر و بل د یرموک و بل د القادسیه و نور دارکم په عراق کې ډیر شهرونه و چې هغه د په زمانہ کې فتح اس و دا رنگ په شام کې ډیر علاقې و چې هغه فتح اس و د په زمانہ کې د دغه زمانہ کې یو بهترینه فتوحات چپتیر پروګرام کې ما واغت اشاره وکړه هغه د بیت المقدس فتحه وا هغه دا رنګه چې د سیدنا عمر ابن العاص رضی الله عنه تدا امر وکي چې توارس ایلیا پهغه زمانہ کې د علاقه د بیت المقدس دته ایلیا ويل کېدل چې توارس د علاقه فتحه کا نو دور تویل اجتماعات لر نورمال ګلی او فوجونه را واستو چې ظفر دی باندې مثلا خپل حمله وکم او دا فتح حکم نو دو دوروست بیا ورواستول بل اخر داغا دا کم مشرچو بدتری ركنو مې دی داغا دا په ایلیا کم شهر مشرچو نو دا داغا سره دی محاصره وکړه غوډی ته مجبور اس وژن مسلمانانو سره صلح وکړي نو بیا دی صلح ور سره وکړه چې تاسو بېشمر سره جنگ نه کوئ د دې څخه علاوه او نه به هم موږ د خپل دین سره اړوي دا داغو خلکو د دا یو شرط وو لیکن مسلمانان او اسلام دعوی چې موږ د چا په دین او د چا په مال کار نه لرو لیکن صرف او صرف موږ د دې څو غواړو چې د دنیا کې به خلق د انصاف او د عادل کوم نظام اسلامي چي اغه به منی نو بل اخر دی پر دې شرطوبانی او سره قانیس او پر دې باندې باقاعده معاهده سره وسو بیا عمر ابن العاص رضی الله عنه یو خطر واسټوی ا سیدینا عمر فاروق رضی الله عنه تا چې دی یو دا شرطی چې موږ تاسو سره سولحه نه کوبلکه تاسو مشرد چې کوم خلیفہ دی هغه دی راځي مر سره دی سولحه وکي بیا په مدینہ کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کوم وخت د خطر اورې سې د خپلو کبارو صحابهو سره دا مشران او صحابه کرام سره دا مشوره وکړه چې آیا ځماته غلطه شدي کنه خو دین او صحابو ټول چې تولار ځینول مزه بل اخر د دې اتفاق په دې خبره را لیدي ولادت نو چکم وخت دی الټور سي دي الجابيا یو مقام دي چې پرغه ب ځای باندې ابو عبيده رضی الله عنه دارنګ نور غټ غټ صحابي کرام هغه د دې استقبال کړه وتلی و او د دې شې استقبال وکينوال ته دې ودریدل بیا د سفري نیوز بترېرق په نامه باندې مشردومې دي خپل سفير را واستوي او د مسلمانانو سره د عامه ايده وکړه چې نه بتاسم د دین اړو او نه به د شارموج په سیاخلي نه به مشکتلوي مسلمانانو دې ټول شان او اعتراف سره وکي او دې پر دې باندې راضی وسو چې موږ مسلمانان تجزيیا ورکو په بدل کې د دې چې دې مشته امن را کړی دي نوبل اخر مسلمانانو دا خبر ور سره ساين کړ ور سره دستخط کړ عمر فاروق رضی الله عنه د خپل صحابو سره روان سو ودي علاقه تر ننوځي نو سیدا ورلی مسجد اقصا ته چې دته القبه الصخره په نوم باندې یو گنبد جوړ د وسوم موجوده ده چې الله ته دی ولادي او بیا د مسجد اقصا ته د هغه لارې دروازې څخه ورنورو چې پکما دروازه باندې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د خپل اسراء او د معراج په شب باندې و دې زيتور غلې زما ګران او محترم د دې څورسته د مسجد بنیادل تک شي شو او مسجد بنیا دی د سقوبه او د کعبې تر مابین شک شي شو نو داوند دا د دا دا یو دی ډیره بهترینه حکومت پدی کی چې داسې نه خلک د قبا چې د خپل ځان د پاره عبادت گا و ګرځي نو بل اخر د شفتح اس و د عدالت مسلمانانو حکومت قائم سو د عدل او انصاف نظام دل ترایج سو تی واپس را روان سو مدینه منوراته او د کیبار صحابه کرام د دې سر ورسره دي او دا کال چې د 15م کال اخره د یاد شپانسم کال د هجرت اوله د چاغه د محرم میاشتو یم یل نه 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 زمام محترم دې پرواپسي باندې راضي په دې سفر کې ډېری او بهترین واقعې پیښې شو پاکځے او دې واقعې تاسو په مخ کې ذکر کوم کمو وخت سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه بیت المقدس ته نوتې نو د دې خپل سواری سره ښکښتاسو او خپل بوتونه په خپل لاسو کې را واخیستل د دې لپاره چې د عام خلکو توجکارا کې چې مسلمانان تکبر والا خلک نه دي مسلمانان خپل څوک حقیر نه بولي مسلمانان چې دی هغه متوازی خلګي انکساری او د عاجزي والا انسانانی شنه مسلمانانو مشر د سي عاجزه انکسار او د رقم د د خپل ځان د عاجزي د ښکارکولو د یو نشاني د خلکو ته پېښین او د عوامو بددي سرنګي نو یقینا دا هغه شی وو چې د عمل پر د باندې وکی بیا ځنی صحابو ورته ویل چې دا نه په کار چتا د کار کړی وای نو دې په دا وخت کې دا, دا, دا خبره بالکل نسو خواشه او دا ورته ویل چې نحنو قومن اعزنا الله بالاسلام فمهما بتغینا العزه فی غیره اذلنا الله ویمجغ قومو چموږ جاهلان او مجناپو موش, موش په عدل او انصاف نو خبر موش ظلم زیاتیانی کولې خپل اولادونه به مو وجهل خپل قربان به مو قتلوله د انسانانو د حیوانانو په مابین کې موش فرق نسوي کولای چې دا اسلام رالي موش ته عزت راکې موش د زندگی کې دا وخت رول موش ته طریقه را وشوله نو کوم موش د اسلام سره علاوه په بلشي کې عزت طلب کین او الله رب العالمین به موش ذلیل کې زما ګران او محترم او بل واقیا چې دی پرواپسی باندې راتلل الجابیا یو مقام دی د بیت المقدس څخه مدینه منوره و خواته نو تل چې دی ورسېدل په دې لشکره کې ډېر غټ غټ صحابي کینام موجود دي نو په دا وخت کې بلال ابن ابي رباح رضی الله عنه چې دی مؤذن رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مؤذن و د ته عمر ابن الخطاب رضی الله عنه امر وکي چې د مانځه وخت داخل سوي د لحاظه ته اذان وک دو ویله چې ما خدا خواهش وو چې ما د الله د رسول صلی الله علیه وسلم څخه علاوه بل چاته ما اذان نکوي لیکن ای امیر المؤمنین ته خلیفہ ستا حکم دی لحاظه ز اب اذان کوم نو چې کوم وخت دی پورته سو او اذان یې شروع کړي نو صحابه ته د نبی صلی الله علیه وسلم زمانہ په یاد نو لحه ظ صحابه کرام ډیر زیات وجړل ډیر زیات دی پر دې خبره باندې دا غه زمانہ د رسول الله صلی الله علیه و سلم دی په ذهن کې واره له هغه جوان او هغه ژوندګي او هغه د برکت لمحات شدید نبی صلی الله علیه و سلم سره تیر کړي او هغه زمانہ دی په یاد واره نو دې ارزيات یې وجړل په دې حال کې چې کم چا ډیر وجړل يوو أبو عبيدة ابن الجراح رضي الله عنه معاذ بن جبل رضي الله عنه دارن نور جليل القدر صحابة شبيع عمر بن الخطاب رضي الله عنه رالي أو ويل حسبكما باسيکه نور ډیر مځاړي خپل ځان سره صبر وکي ان شاء الله د قیامت او د اخرت په ورځ باندې به با په جنتو کې به موږ د الله د نبی سره یو ځای کېږو ولیداد الله رب العالمین یو نظام دی چې هر څوک ودی دنیا ته راغلي دی هغه د دنیا څخه ځي کدا څوک منی کې ضرورت د خبره تیر سي کینسې تیر دا پر هر انسان باندې د مرګ څخه تېشت نهسته دی دا, دا دنیا چې دا, دا دار الفنا ده دا, دا دار البقاء نه دا. نو لہذا دا یو ډیر بهترین موقع و چې صحابه کرام او خپل نبی اور پیاد سو دا ډیر زیات دی جړاوی وکړ ډیر زیات و جړل د نبی صلی الله علیه و سلم فراق پر دی د نبی صلی الله علیه و سلم کوم فراق چې هغه پر دی باندې ډیر ګران تیر سو زما ګران او محترم چې کوم وخت بیت المقدس فتحه سو نو سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه نور و صحابه و كرام تلك ابو عبيده ابن الجراح دارنگ عمرو بن العاص رضي الله عنه ديت دا امر وكي تاسو بنوري علاقه هم فتح كوي سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه كم وقت سيدنا ابو عبيده ابن الجراح أو ودارنگ عمرو بن العاص رضي الله عنه تا دا امر وكي تاسو بنوري على هم فتح كوي ندير وانسوا او د اسلامي فتوحات دایره او مختر چ کوم وخت د دې څخه علاوه د ایلیا بیت المقدس ته نږدې کم د شام کم شارونه چې واغوم فتحس و پرواپسي باندې یو علاقه راځي چاغه ام امواس ویل کیږي او هغه د فلسطین حصہ د نن سبا د رفح او دارنګا د دا علاقه سره نږدې د عسقلان نوزماگران محترم د دا رفح او د دا عسقلان. عسقلان او دارنګا رملا د دا علاقه سره نږدې ول علاقه د جاغته امواس ویل کی پر دا ځای باندې پر صحابه کرامو باندې یو ناجوړي را له یو باراله چاغته تعاوني امواس په نامه سره مشهور اسوه او داغه بيماري او داغه وباو چې د دې مبارک نبی صلی الله علیه وسلم مخکې هم پیشین ګوي کړي و چې درا وخت پرې بې قیامت نه قایمې تر کوم وخت پر بیت المقدس نی فتح اسوي او دوهم دا د امواس کومه وباچ دا د دانی راغله او دا دواره امور چې د سېدینا عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې واقعیس و او دا امواس چې وداسې مسله و چې په دې کې د مسلمانانو تقریبا دیش زره فوجود د پرواپسی را روان و نو دا وباچ را له په دې کې د مسلمانانو غټ غټ کم مشران چې ولک ابو عبیده ابن الجراح معاذ ابن جبل شرحبيل ابن حسنه رضی الله عنهم دي ټوله په دي وباکي شهيدان سو او نبي صلى الله عليه وسلم فرمایي وي کوم انسان چې د وباي مرسکي وفات سي د سړي به شهيدي او د بيد شهيدانو سره راپورته کیږي زما ګرانو محترم دا یو داسي وباو چې پدي کې د ابو عبيده او دارنګ د دا معاذ ابن جبل او دارنګ د دا شرحبيل ابن حسنه سره سره پنځه ویش ژره مسلمانان په دې کې شهیدان سو نو دې څو ورسته چې بیا کم څوک د خپل نائب وټاکی اغه یزید ابن ابي سفيان رضی الله عنه دې روان سو او د علاقه فتوحات نور مخته بوتله داغه څو ورسته بیا امیر معاویه ابن ابي سفيان رضی الله عنه چې د دور ورو چکم وخت یزید ابن ابي سفيان رضی الله عنه وفاتې دي نو ددا وصیت وکړه چې ما څورست د ما ورور معاويه د مسلمانانو د لشکر مشر سي نو چې دای به هم شر سو نو عمر رضی الله عنه دیتو ول شتا خپلې فتوحات په شام کې نوري هم زیاتې کی حتی چې دی ورسېدل د الجزیره الفراتیه نامه یو جزیره د چنن سبادا جزیره د شام د ترکی او د رنګ د عراق تر مابین تقسیمه ده دا, دا جزیره مکمل أمير امیر رضي الله عنه او د عمر الله عنه خلافت او د معاوية رضي الله عنه په مشارکی دا تولي فتح سوی او د اسلام په حدود داخل سوی زمام زما محترم یو بل فتحة فتح فتح الفتوح والكيجي، کیږي مصر فتحة دا. او دا فتحة جدا عمر بن العاص رضي الله عنه كم کوم وخت مصر باډرو ته نو سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تددا خط ولي کی چې امیر المؤمنین ماته اجازه وکړه چې اسلامي مملکت مضبوطه سي مړه د دشمن د خواصه په امن سو نو تاسو ته په کا ته په کا د چې ماته د امر وکي چې مصر باندې د مصر فتح کول چې دغه ز شروع کم نو عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په اول سر کې دته اجازه نور کوي بل اخر دور تو ویل چې مصر ماته معلوم دی چونکې د په دوره جاهلیت کې د تجارت د پاره تللي او د غزاې د خلقو عادت د غزاې ثقافت د غزاې لارې د غزاې کوم عنانیت چې واغټوله باندې د مکمل خبرو او دائم ورتويله کچېری موږ د علاقه فتحو نو د رومیان او د رنګ د بیزنټیانو د خاصه خبرموج کوم خطر چې د موږ دولتي اسلامي تاغرب ختم شي بل اخر سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د تد دا امر وکي چې ورسه مصر چي اغه فتح وکا نو مصر ته چې د خپل لشکړ وار وستي او دا رنګ دا په زرګونو کسان او عمر ابن الخطاب څلور 15000 نور مسلمانان فوجان د تر واسطول نو دي شروع وشو ورله پر مصر باندې دی حمله وکړه او مصر د فتح کې دوکي د دې ډیر غټ مشکلات د تپېش تول چې د مصر کې مشهوره علاقه و چې داغه محاصره وکړه او پر دې کې ډیر وخت ورسې ولګې دي بل اخر هغه فتح کړ او د ولاړه د مصر یو مشهور شهر چې هغه اسکندريا نوميږي فل حال هم موجود دي دا شهر هغه تورله داغه محاصره وکړه بل اخر دا محاصره چې و د 183 په دې کې 13 وې نو بیا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه او عمر ابن العاص رضی الله عنه تداختر आवाज دی چې تاسو په فتح کې دوه کې ولي سستی کوي دا بې تاسو وختله دا غه علاقه او خلافت حکړه وای بل اخر زبیر ابن العوام رضی الله عنه داول چې دا خلا چې دا ډیره مضبوطه ده لہذا زه دا قربانی ور کوم چې زه ودی دیوالته او پورته سم او داغه سره ورسته د دې دروازه زخلاص کم نوبتا سود رانه نوزي او دا و مش فتحه کو نو چونا چې دا غرنګ کار د وکی او بل اخر د دې قلیه کم مش چې واغه ودې ته مجبور سوچ د مسلمانانو سره صلح وکي او مسلمانان چې کم شرطونه پر دې باندې یې جوړي اغه ور سره ومني او بغیر قتل و قتال د مساله حل سي او مسلمانان هم دا غرنګ کار ور سره وکي نو دا هغه فتوحات دي شيخ عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په زمانه کې وسو او د مصر فتح جوه دا غټه फायदा داد لرلو چې د افریقیو دروازه د خپل ځان تخلاص کړا او دا غه سخورست بیا ترابلس کوم علاقه چې په الحال په لیبیا کې دا, دا غه فتح هم په دا غه زمانه کې وسو چې دا غه نور تفصیل به ان شاء الله مشبل پروگرام کې وایو نو زستاسو غوښتنې اجازه تر بل پروگرام پر یاله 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 یاله

پيران پشتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپاره زموږ کان سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوګز نه د اپډیټ لپاره په بیل اایکن کلیک کړئ